سنا جمشید دے زو د شهید بانډي تحصیل پندلې ضلع مومن سره تعلق ساتم او زو د مټا پلمزه هاي سیکنډري اسکول ډیسټریکټ چا سدیس کې سبق وې او زنه بنې جنم چې ما په لسم پاس کړو په شهید بانډا کې. مرور بس ما زغکلو لموی ما تاویتو بس اداقوی و خانم خبیوی و ما تا دیر زید سخت مشکلات و ده سر ما دا لسم اویلو و پاس بکولو وس ما لسم پیپر ورکی کمپلیت شلو. دا سلور کلومیتر مزل دری کلومیتر مزل دا چیز ما رو نبو زبا غو بولم چیز ما رو نبنو نزبا بی پیدت لیلو مو دا ببزرات لیلو بی دری بجی با ده گرمی زیواز راتلیلو ما گرمی بوا دل تا جینا که دی وجینا سبق نشیویلی ما شمانیم نشیویلی نوجوانانی نشیویلی سوک ده چا این چه سوکی بوزی و دومن مالدار سوکشتانه ده چیزان لخپل خپل گاڑی اونیسی دل تا بس مون ده کلی علاقی دی دل تا زمون روایاتم سختی او بل دل تا مجبورینیم دی زمون دل تا تعلیمی اداری نشت ده بس ال تا بزی دل تا سخت لل مازل تلل دیرشتی سخت مشکل دی. دې یوشتمه صدې کې زموږ ټولې ماشومانانې جنکۍ نوجوانان جنکۍ هغوی تعلیم نه محرومه دي نو بس الدا زموږ حکومت ته همدا خواست دی چې موږ ته اسکولونه جوړ کړي کې موږ ته سو ګاډي ماډي بندوبست وکړي کې نو موږ به د هغو ډېره زیاته شکریا ادا کړو موږ ته به هم اسانه شوي یو. زه دا ویل غواړم زه چې کله په لاره باندې راروان یم یوازې راروان یم زه یم چې یا خو سړی سم مالداره وي غټ ګاډی ورسره وي یا خو ماشومانې جنکۍ رسوي خپلې همزوري رسوي او زه په خاصمه پر لیکس تللی او لیکس راتللی خو زما بس دغه دغې په اړه کې مې یو غټ خواهش دادی چې ما سه نورې ملګري هم سبق لاړی شي او یا خو موږ ته سه ګاډي بندوبست وکړلی شي. ما حکومت ته دا خواست دی چې موږ له سکول جوړ کړي کې زموږ دا جینکۍ به هم د دې نورو خلکو په شان تعلیم حاصل کړي. دا خو د مشکلاتو وطن دی مشکلات دلته ټول مشکلات دي ښځې غریبانانې بس خپل ټول مشکلات سره مخ دي او څه داسې دغه نشته چې هغو ته بس انتی وي. مشکلات زموږ زنانه غریبانانې سار چې راپاسې خلک سکولونو ته لاړ شي زموږ زنانه غرونو ته لاړ شي بې په سر باندې اوبه راوړي هغه په سرونو باندې اوبه د کویانو نه په ټپکو راهېږي هغه راوړي بې چې هغې نه پس شي زموږ ماشومانې لا د تر دیارلس څوارلسو کالو شوي نه چې هغو ودونه وشي او هغو واده کړلی شي. بس دغه مشکلات زموږ ټول مشکلات دي مشکلات وطن هم دی بس.